السلام علیکم. نننی چې زمونږ کوم لیکچر دی نو هغه دی په ډیمپینګ باندې. ځکه چې د اوسه پورې چې مونږ کومې لیکچر یې وویلې د سپرینګ ماس سیستم دپاره او د سمپل پینډولم دپاره، نو هغه مونږ چې دا به اس ایچ ایم وي. ولې هلته مونږ ایزامپشن کړی و چې هلته به زموږ سره فریکشن او ریزسټیو فورسز به نه وي، انرژي به نه لاس کېږي. نو چې کوم اسیلیشن کېږي د هغې امپلیچیوډ به ډیکریز کېږي هم نه، ځکه چې هغه زموږ سره اوسه پورې کوم سیستم وي، آیډیل سیستم وي. خو په ریل لایف کې به زموږ سره څه چل کېږي؟ په ریل لایف کې به زموږ سره ریزسټیو او ډیسیپیټیو فورسز وي. نو د هغې د وجې نه به انرژي لاسز کېږي. نو وخت په وخت به زموږ سره د دې اسیلیټري باډي امپلیچیوډ څه کېږي؟ ډیکریز کېږي به، او فورس به کوم ریسټورینګ فورس دی دا به ډسپلیسمنټ ډایرکټلی پروپورشنل نه وي. نو اس ایچ ایم به زموږ سره په ریل لایف کې نه وي. صحیح شو؟ اس ایچ ایم زموږ سره په کوم کنډیشن کې چې کله زموږ سره آیډیل سیستم وي. نو د ډیمپینګ نه مخکې به مونږ صرف دوه شیزونه وپېژنو. یو زموږ سره دی فري اسیلیشن، فري اسیلیشن د اوسه پورې چې مونږ وویل د آیډیل سیستم دپاره، او یو زموږ سره دی فورسډ اسیلیشن. فري اسیلیشن هغې ته وایي چې په دې باندې نو ایکسټرنل فورس وي، نو ایکسټرنل فورس. ایکسټرنل فورس به عمل نه کوي، لکه مونږ چې وویل سپرینګ دی او یو ماس ورسره اټیچ دی. مونږ د دې ځینه صرف دلته راوړ، داسې لږ فورس هم پرې ولګاوو. اوس بیا ریسټورینګ فورس خپل مین پوزیشن ته راولي، د انرشیا د وجې نه به دې ځای ته راځي، دلته بیا ریسټورینګ فورس مین پوزیشن ته بوځي، او باډي به سمپل څه کوي؟ د خپل مین پوزیشن نه به مخکې وروسته اسیلیشن کوي. خو د دې امپلیچیوډ یا دا نورې قیسې به پکې نه، امپلیچیوډ به کمیږي نه، ځکه چې دلته زموږ سره څه قسمه ریزسټیو فورسز یا فریکشنل فورسز زموږ سره نشته. دا مونږ ایزامپشن کړی وو. نو دلته چې کوم اسیلیشن دی دې ته وایي فري اسیلیشن، چې هغه اسیلیشن چې په هغې باندې ایکسټرنل فورس عمل نه کوي. او دلته به کوم کنډیشن وي؟ دلته به فورس ریسټورینګ فورس صرف لینیر ریسټورینګ فورسز. دا خبره واورئ، ګورئ په اسیلیشن موشن کې به په اس ایچ ایم کې به مین پوزیشن ته باډي څوک راولي؟ صرف ریسټورینګ فورس به راولي، صرف ریسټورینګ فورس به، او دا به همیشه دپاره دا کنډیشن وي، دا به ډسپلیسمنټ ډایرکټلی پروپورشنلی، او همیشه دپاره به د ډسپلیسمنټ اپوزیټ یې مین پوزیشن ته به. خو دا انټرنل فورس دی، مونږ صرف داسې لږ فورس ایکسټرنل لګولی او بیا هم باډي پرېښې ده. انټرنلی پې ریسټورینګ فورس لګي او زموږ سره دا باډي د دې الاستیسټي د وجې نه ریسټورینګ فورس پیدا کېږي د دې سپرینګ، او دا زموږ سره څه کېږي؟ دا باډي داسې اسیلیشن کوي، خو د بهر نه په دې باندې څه فورس نه لګي، نو د دې امپلیچیوډ کې نه انکریز راځي نه پکې ډیکریز راځي. خو دا آیډیل خبرې دي. اوس زموږ سره فورسډ اسیلیشن کې داسې مونږ وایو چې کله مونږ د دې سپرینګ سره یو ماس اټیچ کو، ټیک شو کنه، دا موږ د دې ځینې دلته راوړل ریل لایف کې. نو دلته چې دا کله واپس راځي نو ټیک د ریسټورینګ فورس به وي، خو دلته به زموږ سره فریکشن وي، ایر ریزسټنس به وي، او دا فریکشن او دا ایر ریزسټنس به څه کوي؟ دا به د دې امپلیچیوډ به څه کوي؟ کمی به د وایبریشن، دا امپلیچیوډ به څه کوي؟ کمی به. دا ریسټورینګ فورس به صرف باډي مین پوزیشن ته نه راولي، دا ریسټورینګ فورس به د دې ایر ریزسټنس او د دې فریکشن خلاف اوس ورک کوي. نو انرژي به د دې فریکشن او د دې ایر ریزسټنس خلاف څه کېږي؟ ختمیږي به، استعمالیږي به. نو وخت په وخت به د دې د اسیلیشن څه کېږي؟ ختمیږي به، او دې ته موږ وایو فورس اسیلیشن. اوس یې وایو چې ډیمپینګ ورته وایو، او دې فورس اسیلیشن ته موږ ډیمپینګ وایو. خو ولې د فورس اسیلیشن یو بل اگزامپل هم دی ښه، دواړو ته فورس اسیلیشن وایي. د فورس اسیلیشن یو اگزامپل خو دا شو چې امپلیچیوډ وخت په وخت کمیږي، ته موږ وایو ډیمپینګ. اوس یې ایکسپلین کوو. بلې زموږ سره یو خو دا شو ډیمپینګ. دویم نمبر اگزامپل یې دا دی چې دلته تا یو پینډولم یا یو ټال ځوړند کړی دی، تا ویل داسې فورس ورکړو، دې ته دا راغی او بیرته داسې راځي مین پوزیشن ته دلته راځي. صحیح شو؟ مین پوزیشن نه مخکې وروسته څه کوي؟ اسیلیشن کوي، او دلته ورته ته ولاړې، او چې کله دا باډي دلته دې ځای ته رارسي نو ته وله ورکوې یو پوش، یو فورس په ایکسټرنل فورس پې لګوې، فورس اسیلیشن دی انډر د ایکشن اف ایکسټرنل فورس. ایکسټرنل فورس دلته ایر ریزسټنس او فریکشن شو، ایکسټرنل فورس شو، میګنیچیوډ یې کم کو ایکسټرنل فورس ته وجې نه. بل اگزامپل یې دا دی، ته دلته ولاړې ته دې پینډولم له وخت په وخت دیکه ورکوې، نو د دې د اسیلیشن به وخت په وخت څه کېږي؟ انکریز کېږي به، او دا به موږ په فرسټ ایئر کې بیا څه وایو؟
په ایکسپلینیشن سره به دې ته بیا موږ وایو ریزونانس ورته وایو. امپلیټیوډ زم سره د فورس د ایکسټرنل فورس چې کله د دې ایکسټرنل فورس فریکوینسي یا ټایم پیریډ د دې د فریکوینسي یا ټایم پیریډ انټیګرل ملټیپل شي کس را روان دی پټال کې زانګي یا پینډولم را روان دی ټول 2 سکند بعد وی دی کور کې نو وخت په وخت بر دي امپلیټیوډ څه کېږي انکریز کېږي باندې ته ریزونانس وایي. هغه زموږ ټاپک نه دی. فری اسیلیشن چې فورس نه زموږ سره امپلیټیوډ نه کمیږي زموږ ټاپک نه دی. د دې فورس اسیلیشن دا قسم دا ایر ریزिस्टنس او دا فریکشن چې پکې موجود دي زموږ ټاپک دا دی او دغه ته موږ وایو ډیمپینګ. چې کله زموږ سره ایکسټرنل فورسز د وجنه د یو اسیلیټینګ باډي زم سره څه کم شي امپلیټیوډ اف اسیلیشن کم شي نو دغه عمل ته مونږ وایو ډیمپینګ او دی اسیلیشن ته مونږ وایو ډیمپډ اسیلیشن. اگزامپل یې داسې اخلو دا زم سره یو پینډولم ځوړند دی ٹھیک شو او دا زم سره څه کوي مونږ له یو فورس ورکو او انیشلی دا زم سره دلته راغی ٹھیک شو او بیا دې ځینې راغی دلته داسې اسیلیشن کوي. اوس مونږ دا پرې خو ٹھیک شو نو دا به زم سره څه کوي ګوره اسیلیشن مخې دلته به داسې راشي په دویم کې به لږ کم شي په دریم کې به ښه کم شي بیا به ښه کم شي او بیا به ښه کم شي او بیا به پسې لږ نور کم شي او بیا به نور کم شي او بیا به نور کم شي او بیا به اخر کې سټاپ شي. صحیح شو. امپلیټیوډ ته ګورئ وخت په وخت کمیږي. هغه اسیلیشن چې د هغې امپلیټیوډ وخت په وخت کمیږي هغې اسیلیشن ته مونږ وایو ډیمپډ اسیلیشن. څه ورته وایو ډیمپډ اسیلیشن. او دې فینامینا ته د عمل ته د کم ریزن د وجې نه د کم فورسونو د وجې نه چې دا امپلیټیوډ وخت په وخت کمیږي دې عمل ته وایي ډیمپینګ. او په ریل لایف کې به دا قصه خامخا کېږي. ولې دلته زموږ سره څه شیز دی دلته زموږ سره ډیسیپیټیو فورسز دی ایر ریزिस्टنس دی د هوا ریزिस्टنس دی د هغې ریزिस्टنس خلاف دا مونږ چې کم پوش ورکو ځان پوه کوي مونږ چې کومه انرژي ورکړه هغه انرژي په آیډیل سیستم کې ریسټورینګ فورس ته کنورټ شي او بیا مسلسل داسې روانه هلته خو ریزिस्टنس او دا قصې نه وي. دلته چې کله زموږ سره دا باډي اوس راځي مونږ چې کومه انرژي ورکړل ده هغه انرژي به اوس استعمالیږي د څه خلاف د دې ایر ریزिस्टنس خلاف او دلته چې کوم چې دلته ځوړند دلته د فریکشن د هغې خلاف به دا د خپل انرژي څه کوي استعمالي به نو وخت په وخت به د دې امپلیټیوډ کمیږي. که ته ورته مسلسل فورس نه ورکې د بهر نه انرژي نه ورکې نو دا اسیلیشن به څه کېږي مړه کېږي به ختمیږي به. مونږ یو ټال دیکه ورکړه په تیزه باندې ٹھیک شو کنه یا به کور کې ماشوم چې کله په زانګو کې پروت وي مونږ له برګو ته دغه تړلي دا زانګو او څوک ولې دیکه ورکړي په ژړا شي په دیکه وله مونږ ورکړو ښه تیز یې وزنګو زانګې چې یو منټ وشي چې مونږ راشو زانګو بیرته ودرېدلي. ولې برګو څه چې کومه سیریز ځوړند ده هلته فریکشن دی د هغې خلاف کار کوي تا چې کومه انرژي ورکړه هغه انرژي به اوس هلته استعمالېږي او د دې زانګو خلاف چې کوم ایر ریزسټنس دی دې خلاف به استعمالېږي نو وخت په وخت به زموږ سره د دې اسیلیشن امپلیټیوډ څه کېږي کمیږي به او دغه عمل ته مونږ وایو ډیمپینګ او دې اسیلیشن ته مونږ وایو ډیمپډ اسیلیشن. مونږ اوس ډیفینیشن داسې لیکو هر ډیمپینګ د ایکسټرنل فیکټرز هر قسم فیکټرز چې دي که فریکشن دی که ایر ریزسټنس دی which reduces the oscillations ब्रेकेट کې لیکم امپلیټیوډ اصل کې مونږه امپلیټیوډ اف اسیلیشن وایو اف oscillating body is called damping. هغه عمل یا هغه ایکسټرنل فیکټرز چې دا زموږ سره د اسیلیټینګ باډي امپلیټیوډ کموي دی عمل ته به مونږ وایو ډیمپینګ او د کم اسیلیشن امپلیټیوډ چې وخت په وخت سره کمیږي نو هغې ته څه وایي ډیمپډ اسیلیشن. نو مونږ وایو د oscillations whose amplitude gradually increase एकदम बना किएगी खान gradually decreases with time due to
dissipative forces. Dissipative forces are called damped oscillation. ولی به کېږي نو تاسو ته ما وویل ځکه به کېږي چې انرژي به لاس کېږي. څه شی به لاس کېږي؟ انرژي لاس. ولې کېږي؟ reason resistive forces. د resistive forces خلاف انرژي استعمال شي نو څه شي؟ ختم شي. نو که موږ ولا بار بار نه ورکو انرژي نو زموږ سره به oscillation څه کېږي؟ وخت په وخت به کمیږي. دې عمل ته وایي damping او دې oscillation ته وایي damped oscillation. یو ګراف یې داسې اکثر ورکوي دا زموږ سره د oscillation ګراف دی. وخت په وخت تاسو وګورئ امپلیچیوډ زموږ سره څه کېږي؟ کمیږي. ګریجولي امپلیچیوډ څه کېږي؟ کمیږي. وخت په وخت سره امپلیچیوډ څه کېږي؟ کمیږي. دې ته موږ څه وایو؟ damped oscillation او دې عمل ته څه وایو؟ damping ورته وایو. څه پکې ګران نشته. که سم یې د چا څه کوېسچن کولی شئ. Thank you very much.